जमा मेहरबा, जमा मेहरबा। कब तेर से भी वक्त के जमाज भी पा अमेरिका की वादों को योजियों से क्या मत खुदा ना गुलू का ना। शुक्र उबासी चिता शुक्र यो खुशान रिश्ता आला। दासे रिश्ता खुब दास्तों पर कतलु मिलाओ नशी। उस तासु दहद ना उजई। दनिका द्रे लफ्जू ना। जमा दमुर उपलार दखपू जंजीरू ना ना। चिता सुबह हर सवाई अमंग बैस ना वायू। आया ना तो गोरी स्तामख किसी की دا هغه خلک دی مال خو یقین ناراضی سی دا واده نه مخ کیو شایسته خور بالکل ټیک ویلیو او نو مورې دلته سو په یخو مزغو خبرې کول ته تیار نه دی لیټس گو خو ماته داسې ښکاری چې ترور په سوچ سمجھ باندې دلته دې خبرې لراغلې دا آیا نه ته ټیک وی راځه دلته نه سوال به د ولیمې پروګرام وی سوچ سمجھ سره په فیصله وکړي چې هغه اوشي او که کینسل شي کسه فیصله وکړي او تاسو په دې خبره پوه شئ نو خپل د لور مو رولې کې هغه خپل ذات نه راز آیا نه ام اے جی راز تکلیفونه चरत छे दर मन सरू समाओ दगना सीब के गलत चास्तर को के नूरू विवा पास द्रसा गाने चिद चापख पल जड़ خاتم دا دم را غرور پا جہاں تھینک یو مزیدار سیب دے ما چھ کٹ کڑی اللہ ماما مانا خویر ما کو دمرا مزیدار خبر کو نہیں دیتا سو شو خبر ما نائرے چاچی مکھ کی حیات دمرا خبر اوکڑی دمرا خبر اوکڑی چ سما مزے راکڑا دول دا شرافت را زونه می ولخ کار رکھل دیر خد دیر خد اوکڑا پتا در تا کلا کلا د شیشه پشان خلکو ته دا وئی دا غونه ویل پ کار وی دیر زما لونا زما لونا کی زما مخ کی نئی را بیگم اس گورم کا نظر چی سنگا ما سر استر گی لگئی او خبری کئی تا تا حل تا کی سبق واسو کو زما او دا حیا بارا کی چاہتا تا تا دیر خب پتا دا چیز دا ستا پوز کو بس صحیح طریقی سر مالا زما دا خبری جواب را کا رو را گورا دا نایری چا چو دا فلا دا خیالو چی ماما ٹولش پا پا حیا بانی خپل کارونے کول او کی نوری وا نو ما سوچو کچی دا غی دا غلط فهمی لاری کم او حقوی تو ہوئے چی دیکھ کار نکولو بل سے کول ایرے شٹ اپ زشان وی بے لحاظ جینے تو وے چخپل حد کیوں سی انہیں دابا بیر طول نمار دیر زیادہ پیمانے وی بس بس تم لگ پزان کنٹرولو کا وہ وڑی وڑی خبر اچھے وہے پخوین دو دا وڑا خبر دا سمرا بکواس دیال تا کیوں کو تا تا دا وڑا خبر رکھ کاری ہاگا خلق اول لب پریشان دی او سور پسی تا سومو ان خطائی گور رو را آگوی پریشان دا خپل لالچ دا وجی دی ماما ما خود صرف آگو ویل چکم ما کتلیوں او چھ سماو کتل آگا دا آگی سا جواب شتا تا سرا سمطلب سمطلب دستا سمطلب او کتی تا پوس د مسکان په واده کې دې څوک راغوختی وو څوک الکو هغه چا سره چې دا هر دوه میلیټه پس په خوشحالۍ خوشحالۍ په خندا خندا کې ګپونه لګول کلم چې وګورم په خپل فون باندې کړته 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 کوي زیشان ماته ته اولم ویلیو چې هغه زما د ملګري اینی رور دی ماما د اینی طبیعت خرابو دغه غریب په لاسه صرف گفت را لېږلې وو ها گفت روړې واغه څوک چې تا پیژندو هم نه ټول واده کې تا هغه سره ناستې وي او ګپونه دې لګول ته نور هغه سي خبره زیاته او هغه هم ځکه چې ماما شکمنه شي بس کے اس دا جگڑا سچلو شو اول رالا دی دوانو خوین دوڑو چو اس پا اللہ اللہ میں اغد اخپل کورکڑا نو ستا سو دوانا ان خطی ہے ستا سو تاوی ما پا دی باندی نظر ساتای نظر پی ساتای یعنی پا دی باندی برو ستا سو ہم درزیاد خپی مانی یودا ہم او ہم دغا وارننگ جمع نائری چاچی دور کو نتا پی سنگا گوسو شوی دیر خرورا دیر خا بدتمیزی Thank you.
د ډیرو زیاتو خوشحالو نه پس ناڅاپي په مونږ غم رالو. دا څه شو؟ تاسو ولې غم کوئ؟ ان شاء الله هر څه به ټیک شي. فلا لورې بچے، تاله خپل خاوند او خپلې خواښې سره تک پکارو. ګوره بچے، د هغې په زړه کې دا خبره ضرور وه چې هغې په غلطه دي. د دې دپاره خو تا پسې راغلي. بابا جی، کیدای شي زه هغوی سره تللی وي، خو په کومه طریقه چې هغوی تاسو سره خبرې کولې هغه وخت زمانه برداشت نه شو. پته نشته، کیدای شي زه هم ډېره غوسه وم. خو څه دومره غلط ونه کړل فلا؟ غریبي څه جرم نه دی چې د مالداره په زړه کې به سر راځي هغه به وایي. څه چې نعیمې وویل هغه سلیمه شایستې باجي ته یا نظر ورته ویلی شي. ولې غریب کېدل څه کمزوري ده؟ او دا کومه اخلاقي کمزوري چې هغوی ښکاره کړه؟ په هغې باندې احتجاج کول زموږ حق و. منګه د اخلاقو په دایره کې دننه احتجاج کولو. تا بالکل ټیک وکړو فلا، کم از کم هغې دا ونه ګڼي چې موږ د هغې مالدارۍ ته وکتو او لور هم ورکړه. اوس څه کول پکار دی؟ که هغه خلک سبا فلا بچی پسې را نغله، د خلکو خولې به څوک بندوي؟ الله مالک دی. چې تقدیر کې مې سزاګانې وي، زما جل بزما غم لیکي. بی بی جی، زه خو تنګه شوم د دې ماشوم نه. ډېر زدي ماشوم دی، کله نه ورته مینت کوم چې څه وخوره څه وخوره څه وخوره، خو نه، یو نه والا نه اخلي. اب بی بی جی، دا اوس مانه نه سنبھالیږي، دا خو تاسو سنبھال کې. دا پرېږده په خپل حال، پرېږده اوږي کلی دازی دو نه د دو مور دو رسی کنه، نه هغه به پخپل راشی د بوتلو پسی. جی بی بی جی، رازا گورم جی تسنگ روٹه نخو. رازا رازا، زما پا خیال موری علتا که تاسولا داسی خبری کول نو پکار. ته په دې خبرو کې مراد زه به خپل هندل کړم. ګوره مورې، ولې مې ته پر تاسو دومره ډېر خلک راغوښتي دي؟ د هغې په مخ کې زموږ د بې عزتي به تاسو برداشت کوي؟ نو څه مې کړې وې؟ مخ په ورله پرېوتې وې، معافي مې ته غوښتلې وې. که ما داسې کړې وې نو ته به همېشه د هغې په نظر کې سپک راتلې. پلیز مورې، فار ګاډ سیک، زما د یوې غلطۍ د لاسه زما د زوی ژوند خو برباد شو. اوس که زما کور برباد شي نو دنیا وخت به څه به خیمه ځم. طلاق صرف د ښځو دپاره یو بې عزتي نه وي، د سړو دپاره هم د شرم خبره وي. د سلیمې نه بغیر په دې خبره نور څوک نه دي خبر. دې د وجې ما ماشوم د ټولو نه پټ کړی دی. دا سوچو نعیمې، ما خو چې واورېدل شوک شوم. هغه رانله تاسو سره؟ زه خو تر اوسه پورې شوک کې یم. انټي باو، موږ خو ستاسو ډېر د پوهولو کوشش کړی وو. دانش، ما تا ته ویلي وو که نه، دا جنې په خپل څرګنې کې خپل نه زمانم بم بدنامي او هم هغه اوسوا. نو په څنګه دغه دور په جنې پسې هسې خپل عزت خراب کړو؟ کله چې کېدی به نخري به دې برداشت کولې، او هغه د لداسې له درکستا د مینې او د محبت. مسکان، زما په خیال کې دې ته پوزېټیو قتل پکړ دی. څه خو چې یا نور ته ګورم نو ډېره خپشم. غریب څنګه پریشان ښکاري؟ ما ته ستاسو د تکلیف پوره پوره اندازه ده. که تاسو وایئ نو زه فلا سره خبره وکم. پلیز کلم نه، زه دا ګورم چې هغه په دې موقعه باندې څه فیصله به کوي. څنګه خیر؟ ننه خزو زوی مخامخ رالل، پته نه لګی چې سبا به نور کم کم ګلو نسپر دلی کی. نه نه نه، زه خو ایم چې اون په یو زل ټولا
صفا خبر او شي غوي سرا زما مهربا زما مهربا زما مهربا زما مهربا یار زما خو یقین نکیگی چه ده سلیمه پشان خو خو کردار والا خور داس فضول و گنده حرکت کولی شی حدی بس حد اگوی خو بس پا یار از که خپل اوقاتو خو زخو ویم نیاره دا موقع دا چپ باتی که دو ندا که پا دی وخم کمزوری خولا نو تو لومر بدا فلا پسری آو خپلا خپلا لمن پا اغبو که نخلول و شلول سه ضرورت زما پا خیال خیر دی که دی چه پا دی بند کسه که مونگ لا پلی کپری را اون غارو او تیر شو اون پا دی که خیر دی سنگا خیر ننه خزو زوی مخا مخرالل پتن لگی چه سبابه نور کم کم گلو نسپر دلی کی دی نا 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 زخو ایم چه اون پا یو زل طولا صفا خبر اوشی اغوی سرا نفلا دا مستقبل خود زمانت اغشتل پکار دی سه زمانت هم تیغسته وی اغوی خو سنگ غرور بانده چی داو ویل کچره تارشتا قایم اول غواره نفلا رو لیگه گینی آه ها داس خوب فلا مون نلیگو اوز دوم رخ کتا که دو تا ساجد ته چه زد دنوم زد سی اس خوبا مونگ طول و ناغوی مافی غواری ده ده غلطه اله با مونگ ده فلا ده لگلو ده نلگلو فیصله کن آو کاغوی فلا بوتلو لرا نغلو نو خیر زما خیال خو نده چه داسی بو کی ده خپل گسلا زوی مستقبل خوبا پخط رکی ناچهی کنا زه خو په خپل نظر کې ډېره پرېوتې یم د ماشومتوب نه تر اوسه داسې نه دي شوي چې مور مانه خفه شوي وي او نن هغه ما سره خبرې هم نه کوي د هغې په نظر کې زما نه کیله ده افسوس دی او خفګان دی یو خو باجي سره داسې واقعه وشوه او بل مور ما سره خبرې نه کوي ته فکر مه کوه ایرج سره به زه خبره وکړم ما خو سوچ هم نشو کولی چې دا داسې حرکت هم کولی شي تاسو پلیز ایرج ته سم ووایئ کور کې باسې بیسه مسله جوړه شي او زیشانه غلطي زمونږه وه څه غلطي وه زمونږه یاره ما خو ټول عمر نیره چاچی او یو هوښیاره او نرم مزاج والا ښځه ګڼله تا باندې به داسې پوچتئ د دې خو ما چېرته سوچ هم نه وکړی ته خبرې مور د ماشومتوب نه مونږ ته دا یو فرمایش کړی دی حفاظت کو چې د خپل لونو په باره کې د چا نه پې غرونه وونري او صحیح هم ده هر یو عمر د خپل لونو نه دکه اکسپیکټ کوي رښتا حیا ستا دا سوچ نه دی پته نشته چې کومه سطح کې پیدا دی انسان له د خپل رایټس علم پکار دی او بیا ولې دومره همت پکار دی چې د خپل رایټس لپاره ودرېږي که هر څه وو هغې له پته لاسو چتول نو پکار او داسې چې وکړو زه هغې ډېر مایوسه کوم خیر زما د هغې نه هېڅ ګیله نشته خو زما شته که هر څه خو هغې له پته لاسو چتول نو پکار او یو خبره بله د اوس نه هم ټولې فیصلې به مونږ پخپله کوو اوکې مسکان زرگونه وقت کیگی فالر نه دوزل رنگونه رالو ها رازا زه تیارم څنګه تیار یستا سونا اوفو هغه بم ترور په گاڑی کیخی ها الا یان هلو خیر خوده خیر چرته دی یار مور چدا هغه د فلا فراتلو راځی نه ده بل طرف ته پتہ نشته چې هغو خلکو بس فیصله کړي زه ډېر پریشان یم سو کما آیا نه
زما په خیال داستاو د پلا خپل مینس کی خبره ده مالیا بلچاله په دې مملکه کې خبرې کول نه دی پکار که زما منی کننو ته یوازې هلته لاړ شو د پلا نه ماپیو غواړه او هغه ځان سره راوله هر څه به ټیک شي یو منټ ته ولې په دې مامله کې خبره کې هاي مین دا مسلې خو د دې کور زنانه هم حل کولی شي او دا معاملات خو د کور د ښځو په منځ کې کیږي اسې هم نعمت رو ډېر هوښیاره ده هغې ته ښه پته ده چې دا مسلې به څنګه حل کوو ته فکر مه کوه او مه منځ کې را دانګه او مسکان دا ته څنګه خبرې کې دا وخت هله پکار دی چې ته په لا سپورټ کې او د هغې فیور وکړې چې دا معامله حل شي په داسې خبرو خو ته معامله نور هم ورانې څه خبره نه خرابوم دانشا زه بالکل صحیح ویم او ایان رورا او تا ته څه ضرورت دی چې خپل عزت کمې او په هغه فلا پسې ځې د راوستو دپاره او هغه هم فلا ګوره که هغه راتلل غواړې که نه نو نن به خپله راشي یاره د فلا او د هغې د خاندان ستاسو په مخ کې د هغوی څه حیثیت او څه عزت دی چې دومره ځان ته سوئ مسکان مسکان ایانا زه مسکان پارلو له بوزما او پس راځم ته پلیز دلته کینه نه اټس اوکی زه ځم مسکان تا ته نه ښکاري چې ته کله کله بیخي د جاهلانو ښځو په شان خبرې کې ګوره ته زما مازغه مه خرابوه څه ضرورت دی چې ته د فلاو د هغې د خاندان خامخا سیډ اخلي او ښه تا ته پته ده په دې خبره په ما اور لګي خپله جاهلانو غوندې خبرې کې هغه سم نه دي ما کله هم په لورندار داسې په تیزو خبرو نه ده لیدلې چې ما ته پته ولګي که نه چې اخر د هغه ورندار دپاره ته ولې خفه کیږي ښه نو د واده په دویم ورځ ته ما سره داسې په تیز آواز خبرې کې وجه خو جوړیږي ځکه چې زه ځان پوه کوم چې څه همدردي ده ستا په زړه کې د هغه فلا دپاره هغه چې د یو ښه انسان زړه کې د یو بل ښه انسان دپاره وي او یو خبره زه تا ته کول غواړم ستا دې وړوکي شانسور زه ډېر حیران کړم او زما په خیال تا له په دې غور پکار دی بس لیک د ناوی اپوینټمنټ لیټ شوی دی زه تاسو ته نیمه ګنټه کې وایم ټانکیو سو مچ نیمه چې ته وینو زه به لاړ شم خلکو سره خبر وکم ګوره مون سره دومره وخت نشته تاسې څنګه کولی شئ هغه خلک هغوی سره د خپل لور د کور د تبا کېدو هیڅ غم نشته سخت غوسه يم زه غوښتم زما خو زړه غواړي چې ډیوس پیپر واپس ولېږم تا ته ورشه خپل سامان راواله چې تا پالر ته بوزم ډېر زیات ټلیفون نه راله د پالر نه خجی ته دې پاتې تللې جی زما د اجازه نه بغیر اوس به داغه خلکو په نظر کې زما سه عزت پاتې شي وي مور یقین وکړه داغه په نظر کې زمونږ عزت او اهمیت نورم زیات شو مورد پویدو کوشش وکا په زد کې نقصان صرف دا غونو زمون کم دی کنن فلا نه وی راغلی نو تاسو خود ټول خار الیټ انوایټ کړی دي سوزا هتون بور کوی غولا او کیمان دار سره وی موري غلطی زمون غدا مونږ له دوا دنه مخ کې د ټول سیزن خکار کول پکارو په یو ورځ کې اغه جنې ستا په زړه کې سافټ کورنر جوړ کو دا اغه جنې په وجه تخپلې مور د صفایانه پېښ کې زما خیال دی چې ایان صحیح وی د فلا د دې ټیم راتلو سره زمونږ هر څه ټیک شو دا زمونږ د پاره ډیره غټه خبره ده رستو بیا خلکو سره څنګه ډیل کول دي دا به ګورو ټیک دا خزل اور چې دا پالر ته بوزاو تیاریاں شروع کړي جی مورې بس تړي شوی چې در لپاره کما
ना मेहरबानी। दने विजवन पर शुरुआत के समूह तालुक की उतरे ख्वाले रागे जमा ख्याल दे दस नौ पकार केदल खुडेर सनो पकार खुशु सदतर दोगम हवा गाने वे बंदगे के समा सवक में चित तकदीर के में सजा गाने वे माँ में फलालुर पुए का हाग उरस्ची नेमे सहु मोवेल सगलत नवेल कहा ग खल को धा रिश्तिया वे ले वे चयान वा दकड़े देव यौज वे दे नुके देशी हाग वख मुंग दग रिश्ते त सपबल नजर कतल सही वाय तासो मंग ब्याम के देशी पदी रिश्ता सोच कड़े वे हो कम अज कम मंग तबदा हम पदवा चगवी मंगता दरोग ने दिवेली पदी खबर को गिला कहू दवादा कोई दने पमामले की दा खबर पटोल पबनियत या पखयानत के राजी जमा फला यो रिख्तिनी जिनेदा अगीर तागीर सर पशवी धोखा अफसोस दे ब्याच नई में पकमा तरीका खबर उकड़ी अगे खुला पर हर रून माल के वाड़ोली मात खो फला तपकतो कतो तकलीफ मिलावेगी नहीं रे तखफ़ के गमा अल्लाह बखेर की जमुंगलुर डीरो ख्यारा था गोर था हाँ पा हर सुटी हाँ चे जरा जरा वालू तो सदतर दोगम हवा गाने वे बंदगे के समा सवक में चित तकदीर के में सजा गाने वे हया बाजी चाय उस कई पता निश्चय चे दफला बाजी न पस स्ताबा जमादा लास चे खुखशी हो कना तवले जमादा खुखी और ना खुखी ख्याल साते अगेलो खुचा अहमियत नो वर करे फारिया लुरे बाबालाम चे वेसे चे जगला दवाई वर कम मोरी तासु माने खफे है का ना जो सो केम खफे के दो याना खफे के दो वाला जवान है एख पले फिसले एख पले कवले शेतो मोर तासु दासे खबरी वाली कवे मोर प्लार खुद औलाद दा परा जन्नत वी दागी खुशाले और दागी राजा जन्नत लारा आसान वी तासु तो पूरा हक थे पले खबरी पमुंग मनल कता वाकी दासे गणल हया ता पदी अमलम कोलो नोबिया बा एरश तो दोनों हौसला न मिलावेदा चिदा से खबरी कोले चाची دا حیا سیفتی دا زو خدا نگرم بچی چې ته په دې فیصلو کې خود مختار یې حکم اس کم حیا خو زمانه په غیر داسې فیصله نشی کولی دا دې ساسو مخې ته ولاړه دا حیا د دې نه ته پوسو کوي ولې حیا هم دا فیصله کړې وکنه مونږ نو چاچی ته وایا موري زو د مور د مرزنه خلاف څنګه فیصله کولی شم تاتا با ضرور سو غلط فهمی شوی وی خواه ٹکتا چاچی یو خبر با ضرور رو کم اولاد کی او کور کی تڑا لیشے وی غوا کی لیک فرق خود پکار دے خود پامان
अकबरा अकबरा जी बीबी जी त्रोर सशवा बेगम साहिबा खो सकार पसी बाहर तलेदा और ड्राइवर ड्राइवर खो बेगम से सरवी कना ओहो जखेर दे तलार चमाला नाश्ता रोड़ा गुरुबा सर उन्होंने नाश्ता की तमाला दामलेट सर टोस रोड़ा और ले मंजूसम को जूसरा ले प्लीज अवल रोड़ा ठीक दा जरूर यो गाड़े दानिश बोतलो और दुएं में अगर बुढ़े फाखी जो खुद लम मोर का रटूल मुड़ी राला खराब करो तंदर पेरा प्रयोजा तासी वाली नास्ती दलता जदाव से ने नोजी दम तासी टूल मावा खेला वखे सो को ही ता खा दलता राशा माला नी जमा जमा मेहरबा जमा मेहरबा जमा मेहरबा जमा मेहरबा हेलो खुशाल श्वेता सब मतलब हयात सदा पयोल मासूर कोशिश को तो बीखी न पोहेगी یارا ما خوستا دا غاری نا اچولې شوې دا د غلامي او د بيوسه دا پړې وست غوخته خو تا پاغي کوم زما ملګرتیا و نکا ډېر مایوسه دې کوم حیات از ډېر مایوسه دې کوم حیا زمنم په جون کې د مور پلا ډېر زیات اهمیت وی خو اوس تا دا ټول نه زیاته نږدې رښتا ما سره ده اوس تا په نس کې دې شي زما د جذباتو یا زما د اهمیت نشته اور دا خبر ثبوت ہم تانن راو زمایو خبر پکلو گو گنو ورت مالستانے علاوہ دا احساس بل ہی سوک نشیرا کولے چما سر سمرا دین بنا کے تو اویا سمرا عزت کے زما مالا بد دی احساس تبرا لپ خپل را کے خپل دو میچ پچنا زو اغ خپل ذات نہ ہم لریو حل تبی وسو تکلیفو نا چرت چه در من سرو سما او دا تیر ناز دے زما خور تے پخپل کٹا سر گنے باندے کلنے چی وعدہ شوی د خپل ځان ورتا سم شازاد کې ښکاری کور ته داسې راځي لکه په مونږ باندې چې احسان کی میډم چې زه درشم دا پاخه کې چې زه درشم نوې کرا کری رو باسي د دانش دا وخت د دانش دا نه دی خوخ ګوره زه سوکم مای فوټ ښکاری چې ستا خپل خور سره ډیره مینه ده کنه زما چا سره هیڅ مینه نشته ټول سلفیش دي چا سره د چا هیڅ غم نشته دیو جن زم د چاسا غم نکم ها کم اس کم ما ته خو وای چې ته زما پروا کی ټول دنیا مې هېر کړیو په دې ټیم دلتا ز تاسو سره ولاړې دا دې خبرې ثبوت نه دی چې په دې ټول دنیا کې صرف ستا پروا کوم او تاسو سره مې مینه ده ارج ته تر خپل خبر نه رسو کېږي خو بنا امتحان واخلا وګوره یو کارو کا تو خپل پیرن زمون کور ترو لیگا غوالی سم مطلب ده دی ولی دی گورا زما ده خبری سیده سیده دا مطلب دی چه ما پس رشته زر رو لیگا او سو پر بمونگ ده سی پت پت پلاوی گو ہو یو زل ده انگیجمنٹو شی بیا گورا زبا مسکانم دسی جیلس کن ز ارج یاریگا ما که چرتستاسو د کور والو انکار وکونو نو زبا تاسره د کور نو تختما آی سویر اینڈ بای دی وی او زما پیرنٹس به ولی انکار کی دی رشتی نه دمر هندسم ای خو کل اخکاری د خار په قیمتی زی کی ستاسو کور دی ایجوکیٹیڈ ای ستا پیرنٹس سره امریکن نیشنلیٹی دا ټول دنیا کی گرزی را گرزی ہوئی با پہیس خبر اعتراض نہ کوی بس یو زل دا رشتہ پخشی بیا گورا
چې په مسکان باندې څنګه ورونه پلیږي. هلو ما درته په خیالونو کې د رښتې لیږلو نه ویلي. Come on, let's go eat and something. Come. تاسو ولی ناستې دلته؟ زه تاسو سره نه اوسېږم، تاسو ټول ما وخی لا وخی. څوک وهي تا؟ ښه، دلته راشه مالا. نه، زه ځم. شهریار کوم ځای نه رالی؟ مورې هغه لږ ملګري له ورغلی وم. هغه زویا هغه څه فون کړی و؟ ښه، څه ویل هغه؟ اغوی رازی بی بی جیم و سرده ایو میاش با دلتا تیره ای خان خو دا سی سنگا بغیر بینا سنگ رات لیشه اغوی حالا دا اغوی گور ده چه دا اغوی کل ازلو غواری رازی دا اغوی دا احسان لگ ده چه دا دوم را غط پوره مونتا پریخه ده او بیا غی سره تعلیم ډوله خرچه هم برداشت کړي نو مورې هغه یې احسان نه کوي په مونږ باندې دا هغه د کور خیال ساتو مونږ سوکی داری کوو هغه ته ضرورت دی زمونږه او که زمونږ ضرورت ورته نه وي کنه نو یوه ورځ به نو پریخي په دې کور کې مونږه ګوره چیری احسان احسان وی هغه منل پکار وی نور خو سکه دا خو دا غی د غاړې نکلی چابیم جوړه کړې دا ټول شپه په سړکونو خپل مرګري ګرځي یاره د هر میاشت دومره دومره بلیونه راځي سوچ په موږ دومره ایشو نه کوي کوم کې احسان نه مونږ نه زموږ دغه احسان فرموش نشته بس کموري بس چوپ شه اوس چې دا مصیبت زما په غاړه شوی دی کنه ما دې مرګ سوچ ته پرېد زه خو نه پوهېږم چې سو کما بیا هغه زوړ کور بیا هغه د غلامۍ ژوند بیا هغه نوکری مور ما خپلو ټولو دوستانو ته ویل دي چې دا کور دې زما نو تا ته کوم حکیم ویلو چې دروغ وایا ولې دې دونه غټه خبرې کولې نو سو کما خما ته وایې چې سو کما زه زما خو هیڅ په سوچ کې نه راځي چې سو کما زه زه تو وایا ماتا چې سو مزه هغه خلکو ته چې دا شیر یار چې ډیر زیات غټ ډیر زیات مالدار ده هغه مخه ته ګرځي دا هیڅ هم نه دی دی حسم نه دی کوم کور ته چی هغه خپل کور وای مالک دی دا کوم کور هغه مور په دغه کور کې معمولی شانت نو کرا دا یا هغه ته دوه ما چې زده دی کور مالک نه ما یو معمولی شانتی سوګیدار یم وایا اوې ما هغه خلکو ته کور شهري رښتیا رښتیا وی چته نور ته شاکې نو دې سره تیار کیږي نه بس یو سوره زو خبره ده چې ته تعلیم کې یو غټ افسر شي نو دا ټول هر څه به زمونږ وي هر څه به ټیک شي بس زه هي سورې د نه غواړم مورې هیڅ نور ما زه زمانه بالکل نه تیریږي دا غلامه دا دا د نو کرون پشان جون نه تیریږي زمانه مورې نشم کولای دا هر څه شیری شیری لیونی شد آلک که زیشان تا سر پا دی موضوع خبر کردی وی نو تا با ما تا ویلی و هایا موری زن پویگم چه اخیر اغا زمان غواری سو او زمان دا دی باری که اغسس خبرم ندشوی نو اغا چی سویل دی که سغلت نیشتا خو دا غا دا ویلو طریقه دیر زیاد تا پریوته لیو نامناسب آوا دا شریف کورونو جنکی دا سه فیصلی پا غیر دا مور پلاره نشی کولی که تا آغا وقت دا غا حمایت کردی وی زمان نظر نبا همیشه پریوتی وی چک تا آغا با دا سه غواری خو پا کار دا چه شایسته باجی و نظر رو سر خبرو کی دا غوی پا خلدی ووی
خپل استاد خود مختاری لاندې نه کوي. ملو بشي هغه ته د هغه ازادي او خود مختاری لږ انتظار دې وکړي. جی تر ټولو ورځ لګیای بس کارونه کې زه د کار کولو عادت یم. آی مین څه وخت می مور سره هم تیر وه. ما ته پته ده نن سبا ستا نه څه خفه ده، خو هغه به همیشه داسې نه وي. په ما یقین وکړه هغه ډیره نرم زړه والا ده. هر چا باندې خپله مور ګرانه وي، او د مور دپاره اولاد، او نه خو زه د هغې اولاد یم او نه مې مور ده. زه تاسو څه خبره کول غواړم. راځه کینه. اصل کې د صابرا رویه د سونو سره ټیک نه ده. آغا د هغه سره ډیر په بده ژبه خبرې کوي، د جاهلانو په شانتو خوی ور سره ساتي. دې سره خو به سونو نورم زیت شي. تا د مور سره خبره کړې ده په دې حواله؟ نه، هغوی سره که زه د سونو حوالې سره چې ور سره خبره وکړم نو بده به پې ولګي. ته د هغه پلار یې، که ته د هغه حق نشي پوره کولی نو بیا هغه خپلې مور له واپس ولیږه. نو د دې خبرې خو صفا صفا مطلب دا شو کنه چې د هغې په نظر کې زما او د کوسی او ناپېژنګلو والا کیس فرق نشته. د چانه چې د کور لونه انګیندي خلک پټې ساتي. یاره دانش خو م راضي مو کړه، په سر سترګو یې کینو مونږه د هغه خاطر مدار کوم. د نایره چاچی په ماغزو کې دا یو خبره نه کینی چې اوس زما هغې سره کومه رشته ده. د مخکې په شان نه ده، بدله شوې ده. هغه ما ته باغ نظر ګوري چې په کوم بیا راته مخکې کته، زه په دې نه پوهېږم. په دې کې ټول قصور ستا خپل دی زیشانه. که د زمانو پشان عزت غواړي نو بیا د زمانو پشان اوسېدل هوبم غواړي کنه. اوس دانش مونږ کره راشي، هغه مونږ په سر سترګو کینو، یو منټ له یوازې نه پرېږدو، ځکه چې د هغه حرکتونه د زمانو پشان دي. تا خو خپل ځان بالکل بې عزته کړی دی. کله سبزیانې وړې په منډه منډه وړله، او کله د ویانې وړې هلته روانې. نوم ظاهره ده داسې به در سره کوي. او ها، د حیا هم دونه په سر خېجولو ضرورت بالکل نشته. چې څونه ډېر وخت ورکې ولا هم هغو نه به ځان غټ ګڼي او په سر به خېجي. ماما حیا چل غلطه زما، په هغې حق دی زما. او خپل حق د سوالګرو په شان په سوال نه غواړي د چانه، په زور یې ته اخلي. نه یارې جرت څنګه وشو زما د زوی سره د داسې خبرو؟ اوس په زویم کنه دې نه یې راته چې په حیا د هغې سونه حق دی او زموږ سونه حق دی. بس یو خبره یاد ساته، ته پکې خبره ونه کې. نه به کوم، خو ته هغې په یوه خبره صفا صفا پوهېږه چې حیا د هغې څه مال یا جایداد نه دی، بلکې زما کېدونکې ښځه ده. او هغه به هم هغه کوي چې څه ورته څه ویم. کرم کوزیا بس کور ورتا چیز سکو زما مهربان.